ای مؤمنانو ستاسو لپاره د قتل په دعوا کې د قصاص حکم لیکل شوی دی. آزاد د آزاد په مقابل کې وژل شي او غلام د غلام په بدل کې او خځه د خځې په بدل کې. هو کله کوم قاتل سره د هغه دینی ورور یو څه نرمي کولو ته تیار وي نو په ښه وجه د وژنې د بدل په باب اقدام وشي او پر قاتل باندې لازمه ده چې په صداقت سره خونه ورکړي. دا ستاسو د رب له خوا سانتیا او رحمت ده. کله دین وروسته څوک تجاوز وکړي د هغه لپاره دردونکی عذاب ده. او خیران ستاسو لپاره په قصاص کې ژوند ده. په کار ده چې له دې قانون نه سر و نه غړوي. پر تاسو باندې فرض کړئ شوی ده چې کله له تاسو نه د کوم یو د مرګ وخت را نږدې شي او هغه له ځانه وروسته مال پریږدي نو مور پلار او خپلوانو ته دې په مناسبه توګه وصیت وکړي. دا حق دی پر پرهیزګارانو. نو چا چې وصیت واورید او بیا هغه بدل کړ نو د هغه وبال به د بدلونکو په غاړه وي. الله د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. البته کله چا سره دا اندېښنه وي چې وصیت کوونکی په ناپوهۍ یا په قصدي توګه حق تلفي کړې ده او هغه د دې موضوع د اړوندو کسانو په منځ کې روغه وکړي نو پر هغه باندې هیڅ وبال نشته. الله بخونکی او رحم کوونکی دی. ای مؤمنان پر تاسو روزي فرض کړئ شوي لکه چې له تاسو نه د مخکې پیغمبرانو په پیروانو فرض کړئ شوي وي. لدینه دا هیله ده چې تاسو کې د پرهیزګاری صفت پیدا شي. د څو ټاکلو ورځو روزي دي کله تاسو نه څوک ناروغ وي یا پردیس وي نو په نورو ورځو کې د همغومره شمیر پوره کړي. او کوم خلک چې د روزي نیولو وسه نه لري لکه د لوی عمر او دوامدار مرض خاوندان او نه نیسي نو هغه د فدیه ورکړي. د یوې روزي فدیه یو مسکین ته خواړه ورکول دي. او څوک چې په خپل مینه څه زیاته نیکی وکړي نو دا د همغه لپاره غوره ده. خو که تاسو په هیګي نو تاسو لپاره ښه هم دا د چې روزه ونیسئ. رمضان هغه میاشت چې په هغه کې قرآن نازل کړی شو چې د انسانانو لپاره لسره تر پای هدایت ده او داسې څرګندې لارښودنې پکې دي چې د سمې لارې ښوونکي او د حق او باطل یو له بله په ډاګه بیلونکي دي. له دې کبله څوک چې له دې وروسته دا میاشت ومومي پر هغه لازمه ده چې دا ټوله میاشت روژه ونیسي. او که څوک ناروغ یا مسافر وي نو هغه دې په نورو ورځو کې د روژو شمیر پوره کړي. الله پر تاسو آسانتیا راوستل غواړي سختی راوستل نه غواړي. له دې عمله تاسو ته دا طریقه ښودل کیږي ترڅو تاسو د روژو شمیر پوره کړئ شي او په کوم هدایت چې الله تاسو سرلوړي کړی په هغه سره د الله لوی وستایي او شکر کوونکی اوسئ. او ای پیغمبره زما بندگان کله تانه زما په باب پوښتنه وکړي نو هغه ته ووایه چې زه ورته ډیر نږدې یم. بلونکی چې کله ما وبلی زه د هغه بلنه اورم او جواب ورکوم. نو هغه ته خایي چې زما بلنې ته لبیک وایي او پر ما باندې ایمان راوړي. ته دا خبره هغه ته واوروه کېدای شي چې هغوی سمه لاره ومومي. ستاسو لپاره د روژې په شپو کې خپل میرمنو سره یو ځای کېدل روا کړای شوي دي. هغوی ستاسو جامه او تاسو د هغو جامه یاست. الله ته څرګنده شوه چې تاسو په پټه پټه له خپلو ځانونو سره خیانت کوئ خو هغه ستاسو ګناه وبخله او در تیر شو. اوس تاسو له خپلو میرمنو سره د شپې یو ځای شئ او کوم خوند چې الله تاسو ته روا کړی دی هغه واخلئ. همدارنګه د شپې له مخې خورئ څښئ تر هغه وخته چې د شپې د ترږمۍ له تورې لیکې نه مو د سپې د داغه څړیکه تر سترګو شي. له هغه وروسته دا هر څه پرېږدئ تر شپې پورې خپله روژه بشپړه کړئ. او کله چې تاسو په جماعتونو کې څیله یاست یعنې اعتکاف کوئ نو د خپلو میرمنو سره نږدېوالی مه کوئ. دا د الله وضع کړي حدود دي دې ته نږدې مو ورځئ. دغه شان الله خپل حکمونه خلکو ته په ډاګه څرګندوي ښایي چې هغوی له ناوړه چلند نه ځانونه وژغوري. او تاسو مو په خپل منځو کې یو د بل مال په ناروا توګه خوري او مو هغه حاکمانو ته په دې غرض وړاندې کوي چې تاسو ته په قصدي توګه او ظلم سره د نورو د شتمنۍ د خوړلو فرصت په لاس درشي په داسې حال کې چې تاسو پوهیږئ. خلک له تاسو څخه د سپوږمۍ د نری کېدو او غټېدو په باب پوښتنه کوي. ووایه دا د خلکو لپاره د نیټو ټاکلو او د حج نښانې دي.
دا هم ورته وایي چې دا څه نیکي نه ده چې تاسې خپل کورونو ته د هغو د شاله لوري ننوځئ. اصلي نیکي خو دا ده چې انسان د الله له خفه کولو نه ځان وژغوري. نو تاسې خپل کورونو ته د دروازو له لارې ورشئ، له الله نه ویریدونکي اوسئ، ښایي چې بریالیتوب در په برخه شي. او تاسې د الله په لار کې له هغو کسانو سره وجنګیږئ چې له تاسې سره جنګیږي، خو تیری مه کوئ چې الله تیری کوونکي نه خوښوي. له هغو سره وجنګیږئ هر چیرته چې ورسره مخامخ شي، هغوی وباسئ له کومه ځایه چې هغو تاسې ایستلي، ځکه که وژل هر څومره بد عمل ده، خو فتنه له هغه نه هم ډیره بده ده. او مسجد حرام ته نږدې چې تر څو پورې هغوی له تاسې سره نوي جنګېدلي، تاسې هم ورسره مه جنګېږئ. خو تر څو پورې چې هغو هلته له جنګېدو نه لاس نه وي اخیستی، نو تاسې هم بې له کومې اندېښنې هغوی ووژنئ چې د داسې کافرانو هم دا سزا ده. بیا که هغوی منع شول، نو وپوهیږئ چې الله بخونکی او رحم کوونکی دی. تاسې له هغو سره جنګیږئ تر دې پورې چې فتنه پاتې نشي او دین د الله لپاره شي. بیا که هغوی لاس په سر شول، نو وپوهیږئ چې له ظالمانو پرته د بل چا په ضد لاس غځول روان نه دي. د حرامې میاشتې بدله همغه حرامه میاشت ده او د ټولو حرمتونو مراعات به یو شان برابر وي. نو که څوک پر تاسې تیری وکړي، تاسې هم په همغه ډول پر هغه تیری وکړئ. البته له الله نه په ویره کې اوسئ او په دې وپوهیږئ چې الله د همغو خلکو ملګری دی چې د هغه د حدودو له ماتولو نه ډډه کوي. د الله په لار کې مال ولګوئ او په خپلو لاسونو خپل ځانونه په هلاکت کې مه غورځوئ. د ښېګڼې لار غوره کړئ چې الله ښېګڼه کوونکي خوښوي. د الله د رضا لپاره چې کله د حج او عمرې نیت وکړئ، نو هغه ترسره کړئ. او که چیرته ایثار شي، نو چې هر څه قرباني مو د الله څخه پوره وي، د الله حضور ته وړاندې کړئ او خپل سرونه مخ ریئ تر هغه پورې چې قرباني خپل ځای ته نه وي رسېدلې. خو که څوک ناروغ وي یا په سر کې څه تکلیف وي او له دې امله خپل سر وخوري، نو هغه ته دا پکار ده چې د فدیې په توګه روژې ونیسي یا خیرات وباسي یا قرباني ورکړي. بیا که تاسې ته امنیت په برخه شو او تاسې د حج له ورځو مخکې مکې ته ورسېدئ، نو چا چې له تاسې څخه د حج د ورځو له راتلو نه مخکې له عمرې نه ګټه واخیستله، هغه دې د خپل وس په اندازه قرباني وکړي. او که قرباني ونه میندله، نو 3 روژې دې د حج په دوران کې او روژې دې کور ته له ستنېدو وروسته په دغه شان دې 10 روژې پوره کړي. دا آسانتیا د هغو چا لپاره ده چې کور کهول مسجد حرام ته نږدې نه وي. د الله د دې حکمونو له تخلف نه ځان وژغورئ او په دې ښه وپوهیږئ چې الله ډیر سخت سزا ورکوونکی دی. د حج میاشتې ټولو ته څرګندې دي. څوک چې په دې ټاکلو میاشتو کې د حج نیت وکړي، هغه باید په دې خبر اوسي چې د حج په دوران کې له هغه څخه څه شهواني عمل، څه ناوړه فعل، څه جنگ جګړه صادره نشي. او تاسې چې څه نیک عمل کوئ، الله پرې پوهیږي. د حج د سفر لپاره د لارې توښه در سره واخلئ او تر هر څه ښه د لارې توښه پرهیزګاري ده. نو ای هوښیارانو، زما له نافرمانۍ نه ډډه وکړئ. او کله حج کولو سره سره تاسې د خپل رب د فضل په لټه کې هم شئ، نو څه باک نه لري. بیا چې کله له عرفات نه ځئ، نو په مشعر الحرام یعنې مزدلفه کې ایثار شئ. الله یاد کړئ او په هغه شان یاد کړئ چې تاسې ته یې لارښودنه کړې ده، که نه خو له دې نه مخکې تاسې ګمراه وئ. بیا له کوم ځای نه چې نور ټول خلک راګرځي، له همغه ځایه تاسې هم راوګرځئ او له الله نه بخښنه وغواړئ. په یقیني توګه هغه بخښونکی او رحم کوونکی دی. بیا کله چې مو د خپل حج رکنونه ادا کړل، نو څنګه چې مو پخوا خپل پلرونه نیکونه یادول، همغسې اوس الله یاد کړئ، بلکې له هغه نه هم زیات. خو په الله یادونکو خلکو کې هم ډېر توپیر شته. له هغو نه څوک داسې دي چې وایي ای زموږ ربه، مونږ ته هر څه په همدې دنیا کې راکړه، دغسې انسان ته په آخرت کې هیڅ برخه نشته. او څوک وایي ای زموږ ربه، مونږ ته هم د دنیا او هم د آخرت ښېګڼې را په برخه کړه او موږ د اور له عذابه وساته.
دا سه خلق په خپل کړو سره سم په دواړو دارایانو کې د برخې څښتنان وي او د الله په حساب اخیستنه کې به څه ځان را نشي. دا د شمار څو ورځې دي چې تاسو باید د خدای په یاد کې تیرې کړئ. بیا که څوک تلوار وکړي په دوه ورځو کې راستون شي نو اوبال نشته، او که څوک راستنېدل وزنډوي نو هم څه باک نشته، په دې شرط چې دا ورځې په پرهیزګارۍ تیرې کړي وي. د الله له نافرمانی نه ځان وژغورئ او ښه پوه شئ چې یوه ورځ د هغه حضور ته ستاسې وړاندې کېدل دي. په انسانانو کې څوک داسې دي چې د هغه خبرې د دنیا په ژوند کې تاسې ته ډېرې ښې ښکاري او هغه پر خپلې نیکنیتۍ باندې په وار وار الله شاهد نیسي، خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي. او کله چې هغه ته قدرت په لاس ورځي نو په ځمکه کې د هغه ټولې هلې ځلې د دې لپاره وي چې فساد خور کړي، کښتونه لوټ کړي او انساني زوزات له منځه یوسي. په داسې حال کې چې الله هغه ذات چې هغه به شاهد نیو هیڅ کله فساد نه خوښوي. او کله چې ورته ویل کېږي چې له الله نه ویریږه نو د خپل پت او آبرو مفکوره پر ګناه ټینګوي. د داسې بني آدم لپاره دوزخ دی او هغه ډیر ناکاره استوګنځی دی. د بل پلوه په انسانانو کې داسې څوک هم شته چې د خپل خدای د رضا په لټه کې خپل سر قربانوي، او په داسې بندگانو باندې الله ډیر زیات مهربان دی. اے مؤمنانو، تاسو په هر اړخیز ډول په اسلام کې ننوځئ او د شیطان پیروي مکوئ چې هغه ستاسو ښکارا دښمن دی. کومې ښکارا څرګندې لارښودنې چې تاسو ته راغلي دي که د هغو له میندلو وروسته بیا هم تاسو وښویېږئ نو ښه وپوهیږئ چې الله پر ټولو غالب د حکمت خاوند او پوه دی.